حملكم ولا أنتم في الصدور لحرمتي ولا الجزية الحرق ولا ترك كافران ما وصلت عملك أستاذ هم كافران دي جاهدين دي منكرين دي معاندين دي متعنتين دي الله تعالى فرمائي كي أكفاركم خير من أولئكم آيا أستاذ كافران دا كافران ناس بهتر فانتي كافران تاسو کافران دغه کافران نه سر بهتر خلک دی یا په ساده پښتو کې داسې وایي چې الله تعالی وایي چې هغه کافران چې زمې دا چلو کړل دا بوجان دي دا د خزامن دا د مال ماما زامن دي خو چې کردار یې دا وایي نه نتیجه او انجام به هم دا وي ولتجدن سنت الله تبدیلا ولتجدن سنت الله تحویلا د تبدیل معنا دا ده چې په نفس قانون کې چینج راشي نفس قانون کی چینج راشی اور تحریر مانا دادا چھے جب مجرم و کرمی رو پتا دانے این سر کے سر ہوئے یہ چاہ جو ہم کرے دیوہ پرے نے اللہ علیہ پتا ہے چاہ جانے پانسی برابر جوا لکھے ہونا خلتے اور بچے چھے در کڑا لکھے بٹا من اور مجرم بانے لکھے بڑا بڑا سر نرے مجرم نبا کے بچے اللہ علیہ پتا ہے اللہ علیہ پتا قانون کی جاتا تیروں نیشتے اور تبدیل ولا تجلے تم انڈیویلی دا اور دا بل چین دے پکل پرٹ کے یا پسکی پا کریمینل کے چھے کریمینل پرے دے اور بل چاہاں پائی ورد آرہا تھا اللہ تعالیٰ ویسے دا سکی نکو بچے چاہ کرائم کر دے دا سدا پا مغتہ بدا رہی نو فرمائے اکفارکم خیر من اولائکم ام لکم براعتم فی الصبر براعت ست ہوئی ادا وہ کسی بہت ایمیلٹی ہوئی تو اور دسو ہے ایمیلٹی اللہ تعالیٰ فرمائے کہ سریٹن امیونٹی نے دی سرا تشہر سریٹن امیونٹی نے دی سرا یہ روایت کی نادی حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ یو سفر بانے روان لا مسلمان نو حالت کفر کے پنار میں اور طوفانی باران میں آگے اسے اٹھن درو دیوان رو دشت پہ اٹھنو ابھی دور دن دشت دیوار سرکین آگے کم درو دشت باران میں طوفانی مسئلہ دیوار سرکین کہ ہم باران کا پر دیر نیر میں راستی دیکھتی ہو بس سنے رات اہم راو کی جنہی کن جب نظم دا سے دیوار سے لگینا اور رات عمر تے دا سے نیر میں جب تک تا سے نبیر کے مرد مسکل تا سے نیر میں جب تک تک نظر میں خوال را جو تیلے ہو بس را مقاقین ہے یو سرمن راوستے لکلو والا سرمن آمانا کی کاغذ نو او قلم راوستے نورتے وی تمہارا تو دی اولی کا تو ایمارا پتی سرمنا باندے اولی کا چستا پزمکا باندے بچت قائم دائم پر خودے شی ستا زمکا بستانا بستے نشی کبا دس پلی زمکی مالے دی اور تو مرد نا پکڑا سن ستا سرے رو تو کم زور کری ہونے کار کدا پکڑا دے ہونے چی دس مکا کم سایدا ماسا ایسا تعلق تے اگر تیسا مقصد کہ بھنجی جاؤنی کا اور تو مرد نے کہا تکل کې چې دا اټوګراف او سټیشن اټوګراف دوی سړی نه چې کله کار باندې او څو کار سره مو کې کې وي اټوګراف ما ته نه سي ساده تعالی په تعالی کې څو اټوګراف دي ا تعالی په څو روز کار باندې نو دوی دې یو چې دا اوسه نو چاو یو خبر اوه زمای نه حاجه سوال نه درک میه معنی ما کومه تخمینه کوي چې دا اسلام دی